مونږ پاکستانیان یو. پاکستان مونږ په خپل وینو آزاد کړی دی. د پاکستان ابیارای د پاره وسوم وینو ورکو. مونږ او پی جنې چې مونږ سو. دا چې مکوای مونږ ته د بد سترګو مانی مګورای. والله العظیم دا علماء به موجودی په پاکستان کې کو په پاکستان بد وخراغه او دا چا چې ډبل نیشنلټی وسره دا ستاد مټ نه بار دی په لکاو روپے اوس پنشن اني دا خلک به بیا بار نازي اوسم کورونه بار دی اوسم جزيري جوړي دي دا به باري دا مولان او دا نیکان دا په پاکستان کې وي دا علماء دا دیندار او پیجنې دا الله رب جلال پیجنې زمون بشمار علماء سره د علم د غرونو نه دا د شهادت په درجه باندې رسیدل شیخ سیمونه هسته باندې پرمایل نعمانیه کې او طالبانو دوا کوي چې خدای شهادت راکړي تاسو غزوانان یې مسکر ته ولاړ شئ محاس ته ولاړ شئ زه به چرته ځم الله ورته وپرمایل زه به په بحریه ټاون کې تا ته شهادت درکړم چې ته د ګڼو حافظانو عالمانو د شیخانو استاذې د قیامت په ورځ به د حضرت عثمان صاحب نه وینه ساسي قرآن به مې ګواهي کوي ستا د بدن نه به وینه ساسي چړې به په تا ګواهي کوي چې په محریه ټاون کې کیمرې لګېدلې وي او ته چا شهید کړی مونږ دیوبندیان خو د ډېر لوی تاریخ ته ډک دي